مینا بس ته یو سړی را سره نشته مینا بس ته یو سړی را سره نشته وایم ټوله زندگی را سره نشته مینا بس ته یو سړی را سره نشته وایم ټوله زندگی را سره نشته ما وی ولې په زړو جامو کې راغلی ویل د دې نه قیمتي را سره نشته ما وی ولې په زړو جامو کې راغلی ویل د دې نه قیمتی را سره نشته دغه مړاوې رژېدلې ګل مې واخله دغه مړاوې رژېدلې ګل مې واخله نورې نخې د سپرلي را سره نشته دغه مړاوې رژېدلې ګل مې واخله نورې نخې د سپرلي را سره نشته څوک چې وخاندي نو وخاندم سعوده ګنې خپله خوشحالي را سره نشته ګرانو ملګرو سلامونه ستاسو ملګری نیازک خان یم او دغه شعرونه د شاه سعود صاحب وو راغلی مو بنیر ته د مختار حیران اعظم بنیری او د ګران ملګری جاوید شاه درمان خواله راغلی مو دلته بلا ملګری راغلی دي مننه کوم د شپې دغه خاموشي ده چې خلک په خپلو بلستنو کې ښه ډوبوده دي خو دغه په ادب مین او د پښتو د لارې دغه ورک لیونی په دغې وړوکې شانده کې په دغې کچه ځای کې راټول شوي دي او د یو بل سره دغه مینې شریکې کړې باید دا کمې خوشحالۍ چې دلته په داسې کچه کچه کورونو کې میلاویږي نو دا ډېر په پخو پخو کورونو کې نه زموږ د ملګري یا خبره چې د پخو کورونو سره د خلکو ذهنونه هم پاخه شي هلته بیا مینې ورکې شي خو چېرته چې مینه وي نو هلته ژوند وي او د دغې ژوند لپاره د هغې ملکڼ د دنګو غرونو نه را روان شو بنیر بانکوخ ته راغلو که ټولو ملګرو د کور ودان وي دلته زموږ سره ډېر زیات ګران ملګري اعظم بنیری هم ناسته کوي مختار حیران هم دی جاوید شاه درمان هم دی دغه ټول ملګری ډیر خوږ خوږ غزل لیکي خوږ شعر لیکي او غواړو چې دغه شپې په دغې خاموشۍ کې دغه ملګری واورو او د دې د شعرونو خوندونه واخلو نو که د دغې ملګرو خوښه وي پیر صاحب خوښه مو د دغه شاعران ملګري اورو که نه نو راځئ ملګرو چې دغه ګران او قدردان ملګري واورو د هغوی د شعرونو نه د شپې په دغې ساعتونو کې خوندونه واخلو ما خو په مواد نستا پوخته یارانې سړی یم وړوکی نه یم د اکبر د زمانې سړی یم غریب به یمه خو د چا په در ټیټ شوی نه یم سپک راته مه ګوره د لویې خیلخانې سړی یم دا غزل دی نیازکه چې مونږ په سترګو کې سپرلی ګرځو د زړه په وران کور کې لالی ګرځو مونږ په سترګو کې سپرلی ګرځو د زړه په وران کور کې لالی ګرځو پښتون دی غم باندې مې نه دی پیرزو د ده د لاسه زړه سوری ګرځو پښتون دی غم باندې مې نه دی پیرزو د ده د لاسه زړه سوری ګرځو ستا دې وصولو څومره ډېر مجبور کړو ستا دې وصولو څومره ډېر مجبور کړو لاسونه خپل ټوپک پردی ګرځو ډېره مننه ستا دې وصولو څومره ډېر مجبور کړو لاسونه خپل ټوپک پردی ګرځو د جنگ په وخت کې رانه خپل خپه شي د جنگ په وخت کې رانه خپل خپه شي بیا پسې کور په کور سړی ګرځو مننه د جنگ په وخت کې رانه خپل خپه شي بیا پسې کور په کور سړی ګرځو مختار خلق خپل غرض لټوي مختار خلق خپل غرض لټوي مونږ بزوانی خپل لوګي ګرځو ویسل دارمان په سر لمبې وي او تنوي بيخي مزړه ته داسې رانيز دی وي او تنوي ستا یاد و تنهایی و او د جمع یخ موسم و زما د درد پسړیکو کې د شپې وي او تنوي ستا یاد و تنهایی و او د جمی یخ موسم و زما د درد په سړیکو کې د شپې وې او ته نه وې ته وی خو غریبي وه او په جیب کې مې څه نه وو په جیب کې مې بلا بلا پیسې وې او ته نه ته وی خو غریبي وه او په جیب کې مې څه نه وو په جیب کې مې بلا بلا پیسې وې او ته نه وې ستا چم و ستا کوڅه وه رقیبان پکې بلا وو زه یو وم او ډېرې ډېرې خولې وې او ته نه وې ستا چم و ستا کوڅه وه رقیبان پکې بلا وو زه یو وم او ډېرې ډېرې خولې وې او ته نه وې دلداره بې دیداره بې د یاره ګرځېدمه دلداره بې دیداره بې د یاره ګرځېدمه په زړه مې د ارمان وینې پرتې وې او ته نه وې په هغه وخت مې ستا د مسافرې ورځ زړه تور شو دا جی د اختر ورځې خې خوږې وې او ته نه وې د یو بل ککری یې په منګو زرې زرې کړې اعظمه په ګودر کې تماشې وې
او تنه ډیر سیراده مشتدت لوغمونو زما د نیوی کال زړو غمونو سیراده مشتدت لوغمونو زما د نیوی کال زړو غمونو زما په حال باندې بره خموکړی قدر لپریو زما په خپو غمونو تا مهینه م بهشکه یارا خبر هوته د شکه یارا سومره درانه درانه غمونه راکې زما د ګل پشان نازکه یارا جانانه مرا پسې جاړه د نورو خلقو ځان رانغاړه د باقی ژوند غاړه په غاړه په مطلب رسو سره دواړه په صحیح سله تور اوس پین کاغذونه مینا چې سور وور شي د ژوندونه سړی پاتې شي ژوند کې د بلا بلا قصو نه سړی پاتې شي مینه چې سور وور شي د ژوندونه سړی پاتې شي ژوند کې د بلا بلا قصو نه سړی پاتې شي هلته څوک د زړه د زخم خوله پرانستې نه پرېږدي چرته چې په زړه کې د مودو نه سړی پاتې شي هلته څوک د زړه د زخم خوله پرانستې نه پرېږدي چرته چې په زړه کې د مودو نه سړی پاتې شي یا جانانه زم خو ولستانه مې زړه نه کېږي تا سره چې کینی نه راتلو نه سړی پاتې شي یا جانانه زم خو ولستانه مې زړه نه کېږي تا سره چې کینی نو د تلو نه سړی پاتې شي سم کالی تې جوړ شي محبته چې تا وزغمي هله چې په تا کې د لمبو نه سړی پاتې شي ته چې راښکاره شي زلزلې په خلکو راولې ته چې راښکاره شي زلزلې په خلکو راولې څنګه به د زړه د درزېدو نه سړی پاتې شي او ستا نه چې واپس زما ځان داسې ګناهګار ګڼم ستا نه چې واپس زما ځان داسې ګناهګار ګڼم څنګه چې د نیمګړو تراوو نه سړی پاتې شي دلته بس پرلی راوړي دا خاوره به ګلزار شي خو بس چې د ځوان مرګ حادثو نه سړی پاتې شي چې ګپونه ټوله شپه لګوي یار ته په سر خره کیسه لګوي زما زړګی هغه ستا چې خوښ دی سم د ماښامه پې ناغه لګوي طلب مې د سرځای په سو واره لکه چای طلب مې د سرځای په سو واره لکه چای په زړه مې داسې لګي خپله یاره لکه چای طلب مې د سرځای په سو واره لکه چای په زړه مې داسې لګي خپله یاره لکه چای غصې نن داسې وکړه تر رقیب پورې مې بوزه خو ګوره چې سړه نه شي په لاره لکه چای غصې نن داسې وکړه تر رقیب پورې مې بوزه خو ګوره چې سړه نه شي په لاره لکه چای په مینه کې ناکامو لاسنیوی زمانه وکړئ په مینه کې ناکامو لاسنیوی زمانه وکړئ زه اوته یم په عشق کې لانګاره لکه چای په مینه کې ناکامو لاسنیوی زمانه وکړئ زه اوته یم په عشق کې لانګاره لکه چای لګیا یم هر ورځ د امن امن ورت کومه لګیا یم هر ورځ د امن امن ورت کومه دا نوم دې داسې خوږ دی ایمانداره لکه چای او طلب مې د سرځای یې په سو واره لکه چای په زړه مې داسې لګي خپله یاره لکه چای زما د ورلیګلي کاسد سر راوړي اوزي زما د ورلیګلي کاسد سر راوړي اوزي ریبار د یار د نه راتلو خبر راوړي اوزي بېمانه ده د کسته څه په ځمکه ورغزار کړي لاسونه زما خپو لپو هنر راوړي اوزي اے باور منشی او نو شچ بجول شم وای زد کاغ ور بل شمال او شمال وخلی ما د ملکند او ملکن بازار روان شینو تاکي خرسيږي او د رامداد رامداد کور شالونه یه تپ شولګرا شولګرا کې شومای شوای زبوب شم او په ورخونو ورخونو بدر زمای او تا وی ننزم ننزم سبا براشم نو میاشت دی تیری او شوی کلونا او کلونا دشمیر ما یه لکه غنمو
غنم پډا ګولاړیم وای د بیلتانا او سلی میټل او کوټیل نا ټیل کبینای